عمران خان یې څکل غټی کنه یې زله به غټی توڅ به لوشه وی توڅ به لوشه سی وی نا ساته اما منلې و چې لکه شکل لاږي ځان دی وی ها ها اپن دوه کنده یو ها یار احکار یم خبرې راي به شان دی ویڈیو کی مار دے نبیا خوار شر تفار چکر لگا عمران خان لا آو کنا چتو کرے چلا نا وے دیو تے بوزو زم کور ترا زما چکر لگا ہاں وس دے جلسو پروگرام لنے دی اے تراوندو دے دیو کلا وسط پی ٹی آئی جلسہ کلا تھا